چې د جمعې دا خطبه یا د اختر دا خطبه د عربۍ ناره په بله ژبه کې ویل دا جایز دی او که نه؟ جواب د دې مسلې هغه دا دی چې مقصد د خطبې څه دی؟ دا معلومول غواړي. مقصد د جمعې د خطبې هغه څه دی او مقصد د اختر د خطبې څه دی؟ څه مقصد دی چې خلک پوه شي؟ نو چې خلک پوه کې نو په څه کې به پوه کې؟ د هغوی په ژبه کې. دلیل قرآن کې الله وایي وما ارسلنا من رسول الا بلسان قومه. موږ چې کلم یو پیغمبر لېږلی د هغه قوم په ژبه کې هم لېږلی دی. ولې؟ لیبین لهم، چې هغوی ته خبره واضحه کړي. خطبه د جمعې یا د اختر دا په هر ژبه کې جایز ده، په کومه ژبه چې ناس خلک پوهیږي. او دا زمونږ د ملکونو بعضو مولیانو کمزوري مسله ده چې خطبه به لازم په عربۍ کې کوي. ولې؟ وی رسول الله سلم په عربۍ کې کړې ده. نو رسول الله سلم خو په عربۍ کې کړې ده ځکه چې هغه ته عرب ناس و، پښتانه خو ته نه و ناس. تا له اوس د پښتو دلیل د کوم ځای راوړم؟ بله دا چې رسول صلی الله علیه وسلم د خطبې ډېر مسایل امت ته بیان کړي، خو یو ځای کې دا نه ده بیان کړي. هغه ته پته ده او هغه دا ویلي دي چې دا اسلام به الله د دنیا ګوټ ګوټ ته رسوي. په کار ده چې هغه په هغه ټیم ورسره دا ویلی وی چې ګوره خطبه به صرف په عربۍ ژبه کې کیږي. لکه څنګه چې مانځه کې تلاوت کې قرآن وی اذکار وی دا په عربۍ ژبه کې وی. ها که رسول صلی الله علیه وسلم کړی و دا دلیلی، نو بیا خو به دا عام تقریرونه هم په عربۍ کې کوو. ولې؟ ځکه چې رسول سلم عام تقریرونه هم کړي دي، ملګرو ته یې نصیحتونه کړي. په کوم ژبه کې کړي؟ عربۍ کې. نو ته بیا څنګه وایې په پښتو کې لیکې تقریر کې؟ بله مسله د دې د لاسه یو بل بدعت ته ضرورت راغی په دین کې نوي کار ته، او هغه د خطبې نه مخکې تقریر. هغې ته تقریر وایي، دې ته خطبه وایي. حالانکه خطبه تقریر ده او تقریر خطبه ده. نو مخکې په پښتو کې نصیحت کېږي، بیا د هغې نه بعد د عربۍ خطبۍ یو منټ یا یو نیم منټ یا دوی بس. دې ته ضرورت په دې راغی ځکه چې هلته مسله کمزوري بیان کړه. نو بیا د پښتو تقریر له خو څوک راځي نو خیر خیریت دی. هغې کې څو بوډاګان ناسي د کلي او هغوی واورېدی یو خله اخره کې ټول را منډې وایي د هغه عربۍ هغه خطبې له دا خطبه ده. تقریر له موږ نه ځو، موږ خطبې له ځو. چې کله خطبې له رالو په خطبه کې مولوي صاحب ودرېدو هغه یو څو اذکار یاد کړي ټول عمر دقه وایي. اکثر پکې د قرآن یو سورت وایي ان اعطیناک الکوثر فصلی لربک وانحر یا قرب الله احد. دا خطبه وه. لکه دې قصو ته څه ضرورت دی؟ دوه خطبې دي په پښتو ژبه کې وکړه چې د خلک پرې پوه شي. نو بیا به خلک خطبې اورېدو له راځي، ته پکې د دغه بدعت نه بند شوي. ښکلې خطبه په پښتو ژبه کې وکړه کنه؟ هر قوم په خپله ژبه باندې ښه پوهېږي. یعنی موږ ګوره په اردو باندې پوهېږو. زموږ پاکستان طرف چې کوم پښتانه دي هغه په اردو اکثر پوهېږي. خو په اردو کې تقریر کول او په پښتو کې تقریر کول په کوم باندې موږ ښه پوهېږو؟ پښتو هغه باندې. اوس دغه شان افغانستان ته چې کوم پښتانه هغه طرف ته اکثر ډېر پکې به فارسی باندې پوهېږي. هغوی ته به فارسی تقریر کول یا پښتو؟ هغوی موږ ته به پښتو باندې تقریر کول. پښتو زموږ خپله ژبه ده. موږ پرې پوهېږو، موږ پرې پوه شو، په خبره ورسو چې الله څه وایي، د الله پیغمبر څه وایي. نو په بله د عربۍ نه علاوه په نورو ژبو کې د جمعې خطبه او دغه شان د اختر خطبې کول څه دي؟ جایز دي.